دغه حالت کې د دې چې د شاعري د قوم لپاره کړی دی هغه هم روښانه دی.
حقیقت خدا دے کہ ہر شاعر بنیادی طور پر مسلمان شاعر زدہ کہ آغا محبوب ہے آغا داغا پا خورا باندے پہر دے سر اعتاز داغا پا ذہن باندے ابزر شوید داغا اقدار قلب مستم دے مجھوڑی داغا کو قلب زان کرے دے اور اگر زان جو لگر دا شرطان شرطان هغه یو شی راته یادېږي چې واړه غم یې د اشنا د بېستانه دی په خوشحال چې صدکار شو د جوړښت نو کوم سړی چې جوړښت غواړي هغه رومانی شاعر او په دې خطره اکبر سیال اول نه تر اخره پورې وایي رومانی شاعر او د کوم نظم چې ما ته وویلې چې دا رومانی نظم دی دا به زموږ د نظم څخه ښکلی نظم دی او دا نظم په خپل ذات کې یو سنس مستقر دی چې ما ته د حس سره دا د ده د ځوانۍ او د پستۍ نه خپل یو سوچ خپل یو فسلیټي په خپل دی آیډیا مطلب لکه چې ډېره بوده پاس کې هلته په ځانه ځان په ځمکه لکه چې ډېره بوده پاس کې هلته په ځان په ځمکه هلته په سږې ځمکه نری نری به باران سخت په ګڼو ګڼو کاڼو وپرېږي او بیا د ځمکې د سیمې په خفا چې په خاوري ده لکه چې ډېره بوده پس چېرته ژوندي د سینه لکه په جدې د لکه د بلې ډبې رپي په ځان بیا د حسن د پدونه دسمه سما فرنګینه بو چرته په ډېره په د پس انسان د ښایستونو د دیبنته نور د پتې د ځیګر څوک د خداګانو په ګټون پسې بېغار ده Thank you.